بسم الله الرحمن الرحیم. د ویډیو کې به دا وایو چې څنګه کولی شو ام اس آفیس 2010 خپل سیستم ته انسټال کو. که هغه د یو اس بي د لارې نه وي، که فار ایگزامپل سی ډي د لارې نه وي، او یا هم سافټویر د لارې نه وي، ټوله طریقه یو شان ده. صرف تاسو به هغه سافټویر باندې ډبل کلیک کوئ او انسټال ته به تاسو ځان رسوئ. زه راځم سی ډي د لارې انسټالوم. سی ډي روم مې اوپن کړ او دې کې مې دا سی ډي انسټال کړه. لږ ویټ به ورته وکړم. څرنګه چې ما سی ډي په ډي وي ډروم کې انسټال کړه، نو دغه شان ماته یو میسج راغی. رن سیټ اپ باندې که زه چېرته کلیک وکړم، نو ماته به اتومیټیکل انسټالیشن سټارټ شي. اوپن فولډر ټو ویو فایلز باندې که زه کلیک وکړم، نو ماته به اتومیټیکلی سی ډي اوپن کړي. صحیح ده. زه راځم دا کلوز کوم، دې ځای نه اوپن کوم. صحیح شو. رایټ کلیک اوپن. تاسو انسټال او رن پروګرام هم اخیستلی شئ، اوپن ټو پلی هم اخیستلی شئ، انسټال هم اخیستلی شئ. خو زه یم نه، اوپن دا سی ډي راته اوپن کا. کله چې ته اوپن کړي، تاسو به لاندې راشئ، سیټ اپ باندې به تاسو ډبل کلیک وکړئ. چې دې باندې مو ډبل کلیک وکړو، دلته به یس کلیک کړئ. دا وینډو ماته راغله. دې کې زه کولی شم چې یو پروګرام هم انسټال کړم یا یو ګروپ هم انسټال کړم. زه کولی شم چې مایکروسافټ ورډ، مایکروسافټ ویډیو، شیر پوینټ، پبلیشر، همدغه شان فار ایگزامپل ایکسل انسټال کړم یا ایکسس انسټال کړم. نو زه به راځم په دې کې، که فار ایگزامپل سټنډر مې ورته واخیسته، دې کې به تاته 4 پروګرامونه انسټالوي، یوازې 4 پروګرامونه. پروفیشنل که تاسو ورته وایئ، دې کې تقریبا 12-14 پورې پروګرامونه تاسو ته انسټالیږي. نو زه به ورته څه واخلم، مایکروسافټ آفیس پروفیشنل پلس 2010 کنټینیو به کلیک کړم. چې کله مې کنټینیو کلیک کړ، I accept the terms of this agreement، دا به تاسو چیک کړئ، دا به کنټینیو واخلئ. که انسټال ناو مو کلیک کو، نو تاسو ته به هغه 12-14 پروګرامونه 1 by 1 ټول انسټال شي. کسټمایز باندې که مو کلیک کو، دغه پروګرامونه به ماته په دې کې انسټالیږي. زه کولی شم چې په دې کې بعضې پروګرامونه انسټال نه کړم. نوټ اوایلیبل باندې به زه کلیک کړم. نوټ اوایلیبل باندې صحیح شو. که نوټ اوایلیبل ما ورته واخیسته، نو دغه پروګرام به نه انسټالیږي. خو زه یم نه، ټول ماته انسټال کا. انسټال ناو به تاسو کلیک کړئ. یا فار ایگزامپل فایل لوکیشن ته که تاسو راشئ، تاسو کولی شئ چې دغه ډرایو هم ورته چینج کړئ. ډرایو هم ورته چینج کولی شئ، خو بای ډیفالت دا په سی ډرایو کې انسټالیږي. یوزر انفارمیشن ته تاسو راشئ، دې ځای نه زه کولی شم چې یوزر نیم هم ورته چینج کړم. انیشیلز یعنې د هغه فرست کریکټرز چې کوم دی هغه هم ورته چینج کړم. ارګنایزیشن هم ورته لیکلی شم. فار ایگزامپل MCI. انسټال ناو. انسټالیشن سټارټ شو. چې کله دا کمپلیټ شي، مایکروسافټ آفیس پروفیشنل پلس 2010 به انسټال شي. مایکروسافټ آفیس پروفیشنل 10 انسټال شوله. کنټینیو آنلاین که تاسو ولې تاسو کولی شئ چې آنلاین لاړ شئ، آنلاین هیلپ ترلاسه کړئ، آنلاین پروډکټس چې کوم اپډیټس موجود دي هغه ترلاسه کړئ. زه یم کلوز. موږ سره آفیس 2010 انسټال شو. زه راځم سټارټ بټن، دلته ورته وینورډ لیکم. وینورډ مې چې څنګه ولیکم، ماته به وینورډ اوپن شي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره آفیس 2010 انسټالیشن.